عن ابي عبيده رضي الله تعالى عنه ابو عبيده صحابي دی وی قال سمعت ما اورد لي رسول الله صلى الله عليه وسلم دی الله پیغمبرنا یقول پیغمبر علیہ السلام فرمایلی الصيام روزہ جنۃ ڈال لے روزہ ڈال لے گا دال ستویلے کی دال بذریعہ باندې حفاظت کی کله چې میدان جنگ ته مجاهد لاړ شي او د دشمن طرف نه د باندې گزار لګي نو مخه نه د ډال ورته کی هغه دی وجنه د جسم باندې گزارونه لګي او د محفوظ او دارنګي بچ پاتې شي لیکن دا ډال هغه پورې کارآمد دی مفید دی سو پورې چې دا ډال صحیح دی او دې کې سوره وغیرہ دانه دي شي مالم یخرقها سو بوری چې دا ډال سورې کړې نوي ډال ځای شي نه دی شلې دلې نه دی آی کی سوراخ نه دی شي نو ډال شي دی دا روزه د لپاره ډال دی تحفظ ذریعہ دا چترای دا سو ګورای چترای علل کفرای انسان چې کوم دی بچ دی باران پای کی لیکن د دې لاندې دی بچ دی محفوظ دی لیکن چترای کی سورې وشو بس ګورا چترای کی بیا سړې بچ نه پاتې کیږي او بل هغه نه لاندې دیوزي دغه شان له هر شي او خاص هغه مقصد وي لیکن کله چې هغه کې سوراخ وغیرہ وشي نو بیا هغه مقصد دا ناسري قیمتي ډرم دی تانګای دا لیکن کله چې هغه کې سورې وشو نو واقعي هغه ځای شلا او دارنګي پای کې او بیا بچو نه پاتې کیږي روزه ډېر قیمتي شی دی الصيام جنۃ روزه ډال لې مالم يحرقها سو بوری چې دا روزه سری کړی نیوي شلولې نیوي نو دا غي بوری ډال لغه نو صحابه کرام تبوس کوي چې اے الله پیغمبره روزه دا د سشینا ډال له سشینا د حفاظت دی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا د دشمن نه ډال له د مسلمان غټ دشمن هغه شیطان دی شیطان نه د لپاره دا سشره دا ډال له دارنګي جانم ورنا د لپاره دا ډال له هغه تبا دا روزه د لپاره نه پریدي زمرا اوچت عمل لغه لیکن دا روزه دا معلومول بګار دي چې دا روزه سره شليږي سره دا ځای کیږي مالم يحرقها صبري چې دا شریکړي نیوي نو تاسو شو چې دا روزه سره دا خرابيږي ځای کیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل دروغ سره غیبت سره دروغ او غیبت ښه نن معاشره کې ګورا دروغ روغ دې کنارو خوې به دروغ غیبت داسې دې لکه شربت د دینه نن سبا سو خلاص نه دي چې کوم محفل ته ځي نو آی کې د غیبت بازار ګرم دی غیبت بتاتا یعنی هر ځای کې دا شربت ته ملاویږي هر سړی دې ته خوشحالي کې محفل به باز کیږي او د زنانه خو باس مکوا د چاپلارو سره مقابله نشي کولې دو زنانه سر یو کوي نو درې مې زنانه چې کوم دی مکمل انداز سره باغی باندې بمباری کوي لہذا دې سر روزه خرابېږي چې دغه نه مسلمان زنانه ده نارینه ده او دومره غټي غټي وګړي رځي دي چې روزه ونیسي لیکن دغه نه د غیبت شربت و سرسکی لہذا روزه خراب شلا روزه ضایع شلا دارنګ دروغ دي نو دروغونه مسلمان دا بزان ساتي دا دواړه شیزونه نهایت هی خطرناک دي حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما رہے محفل لګیدل لیکي یو کس راغی نږدې شو هغه وی اے دی الله پیغمبره ما کی سلور خبرې دي یو دا دی چې شراب سکما نمبر 2 بدکاری نمبر 3 غلا سلورم دروغ یو خبره چې کوم دی دا وز پریدما دا سماته حکم کوي صرف یو خبره پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات او خيار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چې ته دروغ مو وایا ښه دروغ مو وایا بس دا نسخه دا دوی ول ورکړه دا کس دا نوجوان لاړ کله چې د شراب ټیم راغی او شراب دې سکین دا خو نشره او انتها چې کوم دی شرابي دی لیکن کله چې شراب دې سکین دا خبره مخه تراغله چې ما پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره لوز کړ دی چې زبا دروغ نه ویم نو کسار ما نه تبوسو کی چې تا سامل اختیار کړ دی نو که ما شراب نه وسکري دا خو دروغ رالل او که ما شراب سکلی نو کېږي چې د دې ماته سزا راکړي لہذا د هغې نه بچ شو د هغې نه باز راغی دارنګې په مخ روان د اغلا لپاره
کله چې غلا لګینو خبره یاد راغله چې ما د الله پیغمبر سره لوز کړ دې چې دروغ بنوي ما کته بوس را نو کی نو کزه ما غلا کړدا نو د قران حکم دا دی والسارق والسارقه فقطعوا ايديهما غل سړي زنانه دا یا نارینا لاس ټکټ گئے نو لہذا سزا برته ملاوي شي اګه ما غلا نه دکړي نو دا خو دروغ رالل لہذا دیاغینهم باز راغی دارنګه بدکارای ټیم چراغه هم دا خبره مخشلا دیاغینهم باز راغی سار مال د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دربار کې حاضر شو او وی چې ای الله پیغمبره تاسو ما ته داسې نسخه داسې دوی راکړه چې زما د تمام مرزونو علاج شي تمام مرزونو علاج شي دروغ پر خود الخاطی مسلمان دروغ نه ویغه نن تاسو ګورئ هر انسان چې کوم دی هر لحاظ سره چې دی هغه څه درجه کې دروغ ویغه دروغ ویل دروغ لیکل دروغ گواہی کول او بیا چې د دروغ ټیکدار دی چې هغه ته قړتوان ویغه بعض خلک کوي دا قړتوان دروغ قړتوان چې کوم کچرو کې ښا وکیلان دروغ قړتوان داغو دغه ټیکداري هغه دغه دغه کار دی اې دې سره اختیار دیغه بس دغه کوي نو یو ته یو شان خبره کوي هغه نور د سبق هم دغه پڑھاوي لکه څنګه چې درس دی قرآن او حدیث درس ورکولې کېږي نو دا چې کوم دی هغه خواته سو کې سوسي هغه باقاعده دا سبق سړي ته پڑھاوي خاصه ته بداسي وای او ته بداسي وای نو دی هغه دغه سره کار دیغه یاد ساته دروغ بدترین شی دی او مسلمان لکه کوم دی هغه سشل ځان بچکول پکار دیغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا انسان د خلینا بین راځي چې کوم انسان دروغ وای او فرشتي سوسو میله چې کوم دی د دین لري کی اسلامی مسله دا چې جمعه راځي پیاز خورلی وي یا بل داسې بدبودار شی نو داسې شی چې کوم دی هغه جمعه ته یعنی داسې وخت کې مرزه هغه یعنی هغه دین دا ختم کا هغه پورې چې کوم دی ورپسې ګړه وخره او داسې انداز سره جمعه ته راځه نو دی هغه دین صرف هغه ځکه فرشتو د تکلیف ته نور چې کوم دی مزګزاران ته تکلیف ته لیکن دروغ ویل داسې شی دی چې د دې تکلیف هغه نورم انسانان ته یعنی فرشتو ته اذیت رسی لہذا هغه ته ډیر زیات پړل کیږي نو دروغ او دارنګي غیبت دا داسې شی دی چې هغه سره روزه دا خرابېږي لہذا مسلمان چې کوم دی ځان به ساتي د دینه چې د روزه محفوظ پاتې شي او دارنګي بچ پاتې شي دې با خیال ساتيغه دارنګي دې دوران کې چند خبرې نورې هم رسول دي هغه زه پېښ کوم تاسو مخ کې چې روزه سره تعلق دی روزه سره خرابېږي نو لہذا خپل ذهن حاضر ساتي او دا خبرې خپل ذهن کې دا ټیپ کوي او د زړه تختې باندې کې زیوی نو هغه باندې لپاسولي کوي دا په کار راشيغه چې هغه سره د مسلمان پر روزه کې چونکی د دې ضرورت ته مسلمان زنانه دا نارینه دی او دارنګي امام دی مقتدی دی هر چا لپاره د دې ضرورت ته لہذا دا خبرې ذهن کې اچول پکار دیغه چې هغه سره د مسلمان روزه هغه خرابېږي بلکې د ختمېدو بعض خبرې داسې دي چې هغه سره اتوماتیک روزه ماته شيغه پروا هم نشته دیغه نمبر 1 خبردار چې د عادت په دوران کې خولې کې وباچي احتیاط سره وباچي لکه څنګه چې غیر رمضان کې موږ وباچو نو دا شان لا یعنی رمضان کې د غیر رمضان شان لا آزاد انداز سره داسې وب بناچي کدی د غیر رمضان شان لا لکه څنګه بوزي کې موږ وباچو او وب چې کوم دی هغه مخې ته لاړې مړې ته لاړې نو کچرته دې احتیاط نه کوي او دغه انداز سره قصدنه چې روزه ماته شله د دې سرونه بیا علاج نشته رغه سرونه علاج نشتی ولی رمضان مبارک یو روزه دومره قیمتي ده چې ټول عمر دی روزي نسی نو د یوې روزي چې کوم دی هغه قیمت هغه نه ادا کیږي ټول عمر دی روزي نسیغه لیکن که غیر اختیاري یعنی غلطۍ دی وجنه د احتیاط نه کوي او خلې کې دغه انداز سره داسې وبو اچولې لکه څنګه چې بوزي کې اچي او وب چې کوم دی مخ ته لاړې روزه ماته شله لیکن دې به روزدار په شان لپاتې کیږي روزه لاړه روزه ماته شله لیکن دې خلاص کار د اجازه نشته دې چې کوم دی دغه انداز سره ماخام پورې افطاري ټیمه پورې په دغه شان لپاتې کیږي دا مسله ذهن کې کېږي او چې کوم ځای پورې دا اوازي زنانو لپاره نارینو لپاره هم دا مسله ټول لپاره د دې به انتها ضرورت دی او چې کوم غایبین دي نو حاضرین لپاره پکار دی چې ستاره رشتہ دار دی خو ایماندار دی او دارنګ روزدار دی هغه ته ټلیفونو کا دا مسله ورته ورسوا نو تاسو به فایده ملاوي شي هغه به عمل اختیار کی هغه روزي با معبود پاتې شي نمبر 2 نمبر باندې پوجي کې وباچول
پوزه کې چې کوم دی پوزه کې څنګه موږ وباچو نو داسې انداز سره تیزی سره داسې وونه چې بلکې احتیاط سره واچي چې د پوزې یا د خولې اولني کنارې ته اوبه ورسي کو په دغه انداز سره د غفلت کې وباچي او اوبه په مخ لاړې هغه نرم هډوکي ته ورسېلې روژه ماته شله روژه ترې لاړه اوس دې دغه شان د پاتې شو لیکن دې به د روژهدار په شان له پاتې کېږي او دارنګې روژه یې ختمه شله دې کې به دې خیال ساتي دې کې به خیال ساتي دارنګې حدث اکبر کې غلام اکبر لپاره خیال پکار دی چې انسان حدث اکبر کې راغی لوی حدث دی کوي نو هم چې کوم دی غسل په دوران کې دی بس کوي خولې کې غرغړه به نه کوي پوزې کې اوبه به داسې نه اچوي بلکې احتیاط سره خولې کې اوبه اچول پوزې کې ټول بدن لمدول د حدث چې کوم دی هغه صحیح طریقې سره وشو داسې کسان وافر انداز سره تا ته بغیر د کرایې نه او بغیر د لرې تلو نه تا ته به ملاویږي چې هغو یعنی دغه شان له اوبو کې دغه شان له غوپې وایي سم ساده سړي دي مسلمانان دي نوجوانان دي او صحیح ساده دي لیکن که ته لغونې تکلیف وکړي او د خوړ غاړې ته لاړ شي وافر انداز سره چې څومره کسان ته له پکاري نو دغه شان له ګاګیر چې کوم دی لکه څنګه چې بوزې کې سړی ډن ته دانګي دغه شان له دانګي نو غوږونو کې هم وبوځي پوزې کې هم وبوځي او روجې دغه شان له خولې کې هم وبوځي دغه شان له وایي زموږ روژه ده نو د هغو روژه چې کوم دی هغه ختمه شله لیکن که ستا مخکې داسې کار څوک کوي نو تاسو جیل ته نه رسئ او نه تاسو توت ته خېږئ خو هغه ته وایي وروره دا کار ستا غلط دی وایه دومره ورته وایه روژه دې ختمه شله وایه دې حالت کې وایه که سړی عدس کوي نو خطره ده لیکن چې ته پکې غوپه وایي نو خامخ خولې کې اوبه خامخه ځي پوزې کې اوبه خامخه ځي غوږونو کې اوبه ځي نو لہذا روژه ستا ختمه شله لہذا داسې دوران کې خاموشي اختیارول نه دي پکار نه څوک چاله پانسی کوي او نه دی باندې څه خرچه راځي خرچه به نه راځي او نه د باندې څوک پرچه کوي بلکې نه خرچه ده نه پرچه ده د چرچه ده د لپاره چې کوم دی ثواب به ملاوي شي لہذا دا هر مسلمان لپاره د دې خیال ساتل پکار دي دا چې ته خوړ غاړ ته لاړ شي دا ته به دومره ملاوي شي چې څومره تاله پکاري ډېر کسان دي کې مبتلا دي دارنګې بله خبره کومه ده چې هغې سره روژه چې کوم دی روژې کې احتیاط کول پکار دي هغه مخکې بیان شله چې هغه غیبت دی غیبت دغه شربت نه به ځان ساتئ دا غیبت نه شربت نه ځان بچ کول پکار دي دې سره روژه چې کوم دی هغه ضایع کېږي او دارنګې ختمېږي بل کوم شی دی چې هغې سره روژه خرابېږي هغه څه شی دی لډو کول لډو یا دارنګې تاش یا منظرې ورته وایي منظرې ګیټای وي چا طاقت نه ګیټای واخلي او بار ودا پکې منظرې دی دا ګیټای وخوړلې دې سره روژه چې کوم دی خرابېږي حدیث پاک کې راځي لډو شو تاش شو او دارنګې دغه منظرې شو دغه ګیټای میټای چې کوم کوي دا دومره بدترین شی دی لکه یعنی د خنزیر په وینې کې او دارنګې غوښه کې خپل لاسونه چې ککړ کړي دومره سختترین ګناه دی نور کې یو سړی منډې وایي کرکټ کې یعنې کې دومره ګناه نشته دی هغې سره انسان ته چستي ملاویږي زنانه که څه چیتو میتو کوي منډه وایي یا داسې سرخه چولئ هغه جایز ده هغې سره دې لپاره څه ملاویږي یعنی چستي ملاویږي لیکن دغه شی چې کوم دی سختترین ګناه دی او نن سبا دومره نوجوانان دي چې چېرته نوجوانان ګوري ځای په ځای به ناستي ځای په ځای نوجوانانو دغه کار دی دې سره پیار دی روژه ورسره ضایع کېږي خرابېږي لہذا د دې نه مسلمانانو لپاره خیال ساتل پکار دي چې دې غاڼه سړی روژه نیسي او دې غاڼه داسې ګن کې مبتلایي نو روژه ورسره ضایع کېږي خرابېږي لہذا دې نه ځان بچ کول پکار دي دارنګې بله کومه خبره ده چې احتیاط کول پکار دي بد دعا کول بد دعا کول بعض بد دعا داسې ده چې اتومیټک بد دعا چې کوم دی هغه قبلېږي رمضان مبارک میاشت کې لیکن بعض زنانه داسې دي چې داسې بدې خیرې کوي وی خدای پاک د ستا د ځوانۍ دا پیښ چې کوم دی اعدامات کېږه او چا باندې وي تا باندې خدای پاک موړه راولي د زنانو باقاعده کتابونه دي خپل د هغو جدا هغه کتابونه دي هغو کله دي وبا او دارنګې کله نورې خیرې داسې بعض وخت کې نو اتومیټک چې کوم دی هغه تیر په نشانې باندې ولګي بددعا چې کوم دی دا قبول شي اولاد ته خیرې کوي نور دغې ته خیرې کوي نو لہذا په رمضان مبارک میاشت کې هسې هم یعنی خیال ساتل پکار دي لیکن په رمضان مبارک میاشت کې خاص طور سره د بددعا نه د خیرونه ځان بچکول پکار دي ځان بچکول پکار دي دا نهایت خطرې والا خبره ده او دارنګې نقصانی والا شی دی بله خبره چې کومه هغې سره روژه خرابېږي هغه څه شی دی افطارۍ او سحري ټایم کې احتیاط نه کوي یو سړی داسې دی چې هغه افطارۍ ټایم کې
یعنی دستی روزه چې کوم دی هغه ماته کی مکمل انداز سره ټیم لا داخل نه دی نو لہذا دې کې خیال ساتل پکار دی یا روزه خو ماته کړ دا لیکن خوراک چې کوم دی خولې کې څه نه پرته ده خوراک څه خولې کې بلا دغه نماز به کوي ښا نو لہذا د نماز آغاز صحیح کیږي نه د دې خیال ساتل پکار دی کله چې سړی روزه افطاریو کی نو دې با خیال ساتي چې مکمل انداز سره خپل خلا دا کنګاله کی کله چړې دانی عمر شی او خولې کې پروت وي او دارنګې د مصبح حالت کې تیر شو نو دا سړی راګیر شغه اوس د مستقم دی هغه موز نه دی هغه موز نه دی دې کې خیال ساتل پکار دي چې افطارې نورستو خاندان سره خله کنګاله کی او د من ستادي وغیرہ نشته دی لیکن د خطر کې سره خله کنګاله کی بیا دغه کوي دا شان لا د پښمنی په ټیم کې یو انسان داسې دی چې هغه روزنی ولا او سنه خوراک وغیرہ څه پاتې شو لیکن د بانګ نورستو هغه بیا تیر شو نو واقعي روزه وسره لاړه روزه وسره لاړه دې کې احتیاط کول پکار دي ډېر مسلمانان داسې دي چې د دې مسایلو ضرورت کوم دی موږ ټول لپاره دا پکار دی دارنګه بل یو شی داسې دی چې ډېر زیات خطرناک دی هغه کوړه په دې میشت کې اړو مراړی اډو کې والا اچار ځنې اچار داسې دي چې هغه بالکل نرم دي اخر دی لیکن ځنې داسې قسم لا اچار دي لکه ام دی پکې بم دی آی کې تیر چې کوم دی پکې اډو کې دی او دا اچار یو داسې شی دا څه کتلی چې دا یو خوای شی دی خو چې خولې ته داسې کې د سیده په مړای کې خطیغه نو بس چې کوم دی روزه سړي باندې ګډه وډه شي او ډېر انسان چې بیا تاسو هسپتال ته بوزي هغه به زه ته رسیدلی غازه ته به رسیدلی نو لہذا د اډو کې والا اچار د دینه یعنی واړه چې کوم دی هغه بالکل احتیاط نشي کولای لوی هم احتیاط نشي کولای دې کې چې کوم دی احتیاط کول پکار دی بل شی چې خطرناک شی دی هندوانا وربسې د وی چې کوم زبردست شی هغه شملي د دې په خیال ساتي او دا یو داسې شی دی ستا کور کې شملي دارو لپاره باندې ملاویږي لیکن چې پکې مې رضیتا هندوانا راړه دې غاڼه چاټي براشي بل غاڼه چا کدو کې براوړي بل غاڼه پدا قرض کوم دی سړی تعالی قبرستان ته رسیږي نو وافر انداز سره تاسو به شملي دا پدا قرض ملاویږي نو دې غاڼه ته هندوانې نوم زړه نشي صبرولې مال شور دې زګه بچور دې او دې غاڼه شملو نوم زړه نشي صبرولې نو بیا ځان نظر صبرای دا شی چې خوري ځان نظر صبرای د لہذا خیال ساته چې دې کې یو شی خورا دواړه شي چې کوم دی یو شیطان څوک نه منی کوي لیکن کته خپل ځان نه زړه توري جو دواړه خورا جو صحیح علاج دی مخ کې اندوانا او لپاسه به شملېغه د دې خیال ساتل پکار دی بل شی خطرناک شی چې تندورونه په دې میشت کې چې کوم دی وفارت تنورو پورا کال کی چټیانی لیکن دې میشت کې چې کوم دی کې ګوري تندور نه بلوږي خېږي تندور په مخه چې کوم دی دا خدمت کوي نو چې کله تندور باندې روټای پخې شي نو د هغې نورستو بیا دا احتیاط پکار دی چې تندور دا پټول پکار دی ډېر ځینو کې داسې واقعات چې کوم دی هغه راځي چې تندور هغه دغه شان له کلاو پاتې شي ماشومانان دي مشران ته پته نه وي هغه تندور خواله لاړ شي او دارنګې تندور بالکل ګرم وي ګرم وي کم تندور چې ګرم وي هغې کې شیشې ارتاوي شي بیا وتل ته ګران دي ماشومانانو بیا خاص طور سره که ماشوم نه وي پیشو ماشو چې څو خبرېږي پیشو زې لتلیږه انا لله و انا الیه راجعون یو زنانه دی پیشو په سر باندې جانم تتله نو لہذا د دې خیال ساتل پکار دی چې تندور باندې روټۍ پخې شي د هغې نه وروستو دا پټول پکار دی بله خبره هغه کومه ده چې په دې میاشتې کې خیال ساتل پکار دی یعنی نهایت هی طول سره او احتیاط سره خبرې کول پکار دی یعنی مسلمان که خولې نه خبره کوي نو دې خبرې طول به کوي د دې ځای دی یا د جسول خو دې خبرې به کوي طول یعنی بے طوله خبرې به نه کوي د هغې وجه دا ده چې هر انسان چې کوم دی که چاته دې خبره وکړه نو هغه چې کوم دی ایله تیزه خبره دې وکړه نو د هغه ذهن زیات تیز دی نو لہذا که دې طول سره خبرې ونه کړي دې نه دې داسې سخته خبره وکړي بل سړی د هغې نه سخته وکړي نو هغې نه کار جوړېږي نو په دې میاشتې کې احتیاط دا پکار دی چې هر مسلمان بالکل خاموش وي دا ټول نه غټه خبره ده او که سخته خبره یو دی وکړه یا غصې کې دوه خبرې دی وکړي ذهن به بیا کار نه کوي بیا به یعنی 24 ګنټې بیا به ذهن نه راځي سبا دې ټیمه پورې یعنی بیا سړی زیره بیا نه راځي نو لہذا په دې میاشتې کې د غصې نه او دارنګې د خبرې بغیر د طول نه چې کومه خبره سړی کوي مخکې هغې د سوچ وکړي چې دا خبره چې کوم ده دا زه وکړم دا صحیح ده یا صحیح نه ده د دې وجې نه د لپاره د ذهن لپاره هم نقصاني ده او دارنګې نور لپاره هم نقصاني ده نو لہذا دې کې ډېر زیات احتیاط کول پکار دي هر مسلمان لپاره چې دې خیال ساتي
نو د دې چند خبرې دي دا موږ ټول لپاره د دې احتیاط چې کوم دی دا لازم دی. یو خبره چې هغه د ټول نه ضروري ده هغه اورېدل پکار دي. هغه کومه خبره ده؟ هغه خبره دا ده چې کوم مسلمانان مزونه کوي، روزې کوي، تراویح کوي، دا نهایت په آرام طریقې سره. بعضې کې چې کوم دی یعنی زنانه دي یا نارینه دي نو زر مزونه کوي، ځان خلاصي، دا ورته یو بیګار ښکاري. نو لا موسم قشل لایق ته ډېر ګران کار دی. یعنی یو انسان خپل ټایم به ضایع کړي او دارنګې زر موز کوي، قومات جلسه پکې ونه کړي نو لہذا هغه موز ونه شو. بعضې کې قاري صاحب وي نو مقتدیانو بیړی غر کړي ښه وي دا څنګه وي زموږ قاري چې کوم دی قاري راکټ دی ښه F طیاره ده F16 دی ښه F16 طیاره چې کوم ده بر هوا کې یعنی چې ګوري تا هغه ځای کې به ښکاره شي او څو چې ته ګوري هغه ځای نه هغه په ناشې ده دې ته وایي F16 قاري راکټ. نو بعضې کې داسې قاریان پاکستان کې ملاویږي چې هغه ته څو خبرې نو هغه من الجنة والناس ته رسېدلي وي. چونکې زموږ علاقې کې ماشاءالله قاریان صاحبان ډېر اطمینان سره او خاص طور سره زموږ جومات کې ماشاءالله ډېر ښه انداز سره قرآن پاک وایي. الله تعالی دې موږ له دې اورېدلو او دارنګې سماعت او دارنګې د ویلو توفیق نصیب کړي. خو خیال دا پکار دی دا مسله چې کوم دی کې قاریان صاحبان دي یا امامان دي هغه مزونه پړاوي چې شاید د مقتدیانو بیړی چېرته غر کې نه کېږي. خیال ساتل پکار دي. نو لہذا که چېرته دی کې قومه یا جلسه چې هغې باندې یو منټ به زیات لګي صحیح انداز سره ونه شي نو هسې ځان ستړی کوي، یوه ګنټه ولګېله او دارنګې شیشې په لاس باندې رانغې. نو لہذا په قومي کې او دارنګې جلسې کې دی کې خاص طور سره احتیاط کول پکار دي. نو که سړی یعنی عام طور سره لږ سبق روانۍ سره وایي نو هغې کې څه ګناه وغیره نشته دی. دغه شان لکه جدا موز کوي یا کورونو کې زنانه کوي هغو لپاره هم د دې احتیاط کول پکار دي چې صحیح انداز سره یعنی په دې میاشت کې مزونه وکړي، عبادت کوي، لیکن چې هغه ښه طریقې سره په آرام طریقې سره وکړي نو دا به ډېره زیاته بهتره وي، ښه خبره وي. بس دا چند خبرې وي دا موږ ټول لپاره د دې ضرورت دی، مال هم ضرورت دی، مال هم ضرورت دی، ټول لپاره د دې ضرورت دی. انشاءالله دې باندې موږ عمل کوو. الله تعالی دې موږ عمل کولو توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.